السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. محترم ورور پوښتنه کړې ده چې د اولاد حق پر پلار باندې کوم شیان دي. محترم وروره، ستاسې د دغه سوال په جواب کې به زه تاسو ته د احادیث څخه یو حدیث یا دوه حدیثه ووایم. البته په دې باره کې موږ مستقل بیانونه کړي دي. ان شاء الله تعالی موږ به هغه بیا ګروپ ته پورته کړو، تاسو بیا واورئ. سیدنا ابي سعید او سیدنا ابن عباس رضی الله عنهم دی مبارکان فرمایی و د الله رسول صلی الله علیه وسلم فرمایل چې د چا چې اولاد پیدا سي نو دی پر خپل اولاد باندې ښه نوم کښیږدي او دته دی ښه ادب ورکي. چې کله دی بالغ سو نو بیا د ده دپاره نکاح وکړي، ځکه که چیرې دغه زوی او دغه اولاد یې در بلوغ وروسته یو ګناه وکړل، یو بد کار یې وکړي، دغه ګناه پر پلار باندې ده. یعنې چې کله د سړي اولاد پیدا سوي، که هغه لور وي که زوی وي، ښه نوم باید چې ورباندې کښیږدي او د ښه نامه وروسته په ژوند کې ده ته آداب وروښي، د ژوند آداب ورزده کړي، او چې کله بالغ سي نو بیا باید چې نکاح ورته وکړي. محترم وروره، د حدیث توري دي وعن ابي سعيد وابن عباس رضي الله عنهم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من ولد له ولد فليحسن اسمه وآدبه فإذا بلغ فليزوجه فإن بلغ ولم يزوجه فأصاب إثما فإنما إثمه على أبيه. دغه رقم په دې باره کې دویم حدیث هم شته، هغه د امیر المؤمنین عمر بن الخطاب رضی الله عنه مبارک او د انس ابن مالک رضی الله عنه مبارک دی. د دواړه مبارکان د الله د رسول صلی الله علیه وسلم څخه روایت کی وای په تورات شریف کې لیکل شوی دی چې د چا لور د 12 کالو سي او پلار په نکاح باندې نه کی ور نو کچيري دغه شذې څخه څه ګناه صادره رسول څه ګناه وکړل، دغه ګناه پر پلار باندې ده. د حدیث توري دی وعن امیر المؤمنین عمر بن الخطاب وانس ابن مالك رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في التوراة مكتوب من بلغت ابنته 12 سنة ولم يزوجها فأصابت إثما فإثم ذلك عليه. رواه البيهقي في شعب الإيمان. محترم وروره، کچيري د دغې نجلۍ چې د 12 کالو سوا پلار په نکاح نه کړه ور او ګناه وکړله، د دغې ګناه چې کم عذاب دی، سزا ده، او دغه بد عمل چې کومه ګناه ده هغه پر پلار باندې ده. نو محترم وروره، دغه د اولاد حقوق دي پر پلار باندې چې ښه نوم به ورباندې ږدي او ادب به ورکړي، یعنی تعلیم د ادب به ورکړي، دغه رقم د نکاح کوشش به کوي چې د ناروا څخه ځان وساتي. خو البته دغه رقم د کڅونه حقوق چې د اولاد دي پر پلار باندې، د پلار حقوق او د مور حقوق بیا پر اولاد باندې دغه ډیر دي. الله رب العزت موږ ته د مور پلار عزت را نصیب کی او الله جل جلاله دی ټول والدین ته د توفیق ور نصیب کی چې د خپل اولادو تربیت پر شرعي طریقه باندې وکړي. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.